مګر پولیو ویکسینیشن ټیم یو که تاسو ګر بیزو کال نوړ کې ماشومان یې راوړي چې موږ پولیو ساس کې واچو ګور اورورا خبره ده چې موږ خپل ماشومان ته ساس کې ماسک نه اچو تاسو ته شي دا ډیره پارا چې تاسو واړه آینده دا پارا دې مرز نه بچي ګورې دې خبره ده چې نو ما ته چا کتري واچو نه دا ما خاندان کې چا چې نه په ماسک نه نه په خاندان کې پښاسه شي زه ولې خپل ماشومان ته کتري واچو ګور خبره ده چې تاسو ته تاسو ولې کې تاسو کو زه څنګه وایم تاسو ما کوم څه وایم دا زما اولاد دی او نن زما د ناپوهۍ د وجې د پولیو په مرض کې مبتلا دی. تاسو خپل د 50 کالو نه کم ماشومان د دې دوه قطرو نه ومنئ.